تاسو ته خوش آمدید وي محترم ورونو. انشاءالله په دې موضوع باندې موږ خبرې کوو چې د عامو خلکو د ژوند کې څه تېرېږي. خلک وایي د بل چا د درد نه هم ځان خبر کړي او د بل چا د احوالو نه هم ځان خبرول پکار دي. نن موږ سره عبدالغفار صاحب موجود دی. دې نه به موږ لنډه داسې وایي چې انټرویو یا د دوی د احوالو پوښتنه به موږ کوو. عبدالغفار صاحب تاسو ته موږ هرکلی وایو. جزاکم الله خیر. ټولو نه مخکې د بالخصوص د شیخ صاحب عزت الله او بیا د رڼا سټوډیو کارمندانو ته ډېر شکریه ادا کوم چې موږ ته یې بلنه راکړه او موږ ته یې وخت راکړه او موږ یې دلته وغوښتو د موږ په حالاتو باندې څه حالات معلومولو دپاره او ډېر مننه او شکریه ادا کوم. عبدالغفار صاحب یو څو سوالونه به لنډ لنډ تاسو سره وکړو چې هغې کې موږ ته او د ملګرو ټولو ته هغه حالات معلوم شي چې یو عام انسان چې هغه د غربت سره یا د داسې حالات سره مخ چې خلکو یې د روزمره ژوند هغه دپاره مشکلي. دا سوال به وکړو عبدالغفار صاحب چې نن سبا د دیاړي میړي دا څنګه میلاویږي خلکو ته، نشته دی، کاروبارونه څنګه دي؟ دې کې تاسو کله رڼا واچوئ. شیخ صاحب محترم، تاسو ته ښه معلومه ده چې نن سبا د ډېر ګرانۍ او د مهنګایي دور ده او کارونه هم اکثره نه میلاویږي. بالخصوص موږ وځو دیاړي ماران کار په نیت باندې اکثره ورځ داسې دیاړي میلاویږي نه او بېرته بیا تش لاسونه خپلو کورونو ته راشو او د ناامیدۍ نه، ځکه چې څه یې نه بلکې موږ کار کول غواړو خو کار میلاویږي نه. او که بالفرض موږ ته کار میلاو شي کومه ورځ نو هغه بیا دونه مهنګایي ده چې د موږ هېڅ پوره کېږي نه. خرچې زیاتې دي، ماشومان دي، کورونه دي او کورونه هم د کرایې او بس سخت پریشانۍ سره مخ یو. او همداسې هر یو مزدور او هر بېروزګاره خلکو هم دغه حال ده چې تنخواګانې نه وي او پاتې څو دیاړیانې هم نه میلاویږي. خلک مختلفو ستونزو سره مخامخ دي. نو جزاک الله خیر. عبدالغفار صاحب لکه ملګرو تاسو واورېدئ دا خبره که نه، لکه یو انساني نن سبا عبدالغفار صاحب که تاسو موږ ته وویل دیاړي مار د ورځې به 100 روپۍ اخلي، تاسو که دا خبره وکړئ نو شیخ صاحب محترم تاسو ته پته ده چې نن سبا دیاړي مار 800 روپۍ 1000 روپۍ دیاړي ده. نو مهنګایي مخکې خو به بیا هم په 800 روپۍ چې دیاړي وه یو څه ناسبه کېده. نن سبا د پیسې ارزښت وغورځېده نو 800 روپۍ 1000 روپۍ هېڅ هم نه ده. داسې سوچ وکوئ چې د 200 روپو اهمیت لري. نو د خلکو ضرورتونه پرې باندې نشي حل کېدی. محترم ورور لکه تاسو واورېده چې 800 روپۍ زه زیاتې به حساب کړو، زه دی 1000 زه دې نه به لږ زیاتې شو 1500. او دا داسې خلک دي لکه عبدالغفار صاحب ویلی چې دوی ته همیشه دا دیاړي نه میلاویږي، 2 ورځې 3 ورځې کله نه. نو داسې به حساب وکړو چې زه په میاشت کې د مثال لیته یو 20 ورځې دیاړي یا 25 ورځې دې نه ټولې 15000 روپۍ هم نه جوړېږي. نو تاسو محترم ورونو حساب وکړئ چې یو کور ادنا کور چې نن سبا په کرایې باندې نیسي د هغې کرایه د 10,000 روپو نه خو کمه نشته. نو 10,000 روپۍ خو په دې مت کې لاړې. ښه د وړو توړه چې یو کور کې مثال یو 8 کسۍ نو کم از کم هغوی یو 2 توړې خو د میاشتې خوري. توړه تقریبا دا 2500 ته رسېدلې ده، 50,000 روپۍ دا شولې. دا سبزي شوله مثال، دا تیل شولو، دا چای شولو، دا به دا غریب سړی په څه باندې پوره کوي محترم ورونو. نو عبدالغفار صاحب دا پوښتنه مونږ کوو مثال د انسان دا روزمره حاجتونه چې دا ډاکټر راپېښېږي. هغه ورځ یو زمونږ ته مدرسه کې بیمار شو نو په یو ورځ باندې بیمار نه مونږ باندې تقریبا 20,000 روپۍ لاړې. تاسو دا شي نه څنګه یعنې دا اخراجات د کوم ځای نه پوره کوئ؟ یو بیمار درته راپېښ شي نور اخراجات. شیخ صاحب موږ سره بغیر د صبر نه نور بله کومه پرته لاره نه ده پاتې او بس موږ صبر کوو الله ته چې یا الله ته دې موږ کومې خوا نه لاره خلاصه کړي او هر څه مهنګایي خو های لیول ته او موږ خپله سخت پریشانه یو او هېڅ نور توان هم نشته ده. نو نور د صبر نه علاوه الله وایي چې تاسو باندې څه مشکل راشي صبر کوئ، الله دې موږ ټولو ثواب وکړي. او بس شیخ صاحب نور تاسو ته ښه واضحه معلومه ده چې وړو توړه په 2500 شو، سبزي په کیلو په 100-200 روپۍ سبزي میلاویږي، ټماټر همداسې او بیا دکې کور تداویانې بیماري پکې راشي او ضرورتونه زښت زیات دي خو آمدن چې ده هغه ډېر کم ده د ضرورتونو په مقابل کې. او بس بل لاره نشته ده، بس الله دې موږ ټولو ثواب وکړي. محترم ورور لکه تاسو دا خبرې اورئ زموږ دې کې مقصد دی چې ګوره ته په کور کې ناستې پیزې برګر او دا خورې صحیح دی، تا باندې الله سبحانه وتعالی فضل کړی، موږ دا نه وایو چې ته هغه مه خوره.
هغه دې وخوړه په دې څنګ کې دا احساس هم ځان سره وکړه چې لکه دغه شی ما وخوړ ورګه د یو بل مسلمان دی چې هغه په وړو حاجتونو ته احتیاجي مثال هغه به د ډاکټر د پیسو غم هغه سري هغه سره به دا غمي چې سار ما مثال یو پیاله چیس کلی وي هغه سره به دا غمي چې د ماسپښین کې مثال یو ترکاري یو قسم سوی چې به داسې ما پخ کړی هغه مې خوړلی د ماشومانو غم لکه تاسو وګورئ عبدالغفار صاحب هم دا خبره وکړه چې یو دیاړي مار دا د کور نه بهر وځي په بازار کې هغه ناست دي او موږ ډېر داسې وینو چې سهار شي او مازدیګر شي قلار هغه بیلچه هغه کولنګ هغه په لاس کې نیولی هغه یو ګاډي ته ګوري او بل ته ګوري چې اوس به څوک راځي ما به ځان سره بوځي او زه به لاړ شم مثال څه دیاړي به وکړم حق پیسو باندې به څه واخلم داسې ورځ هم شي چې د دیاړي مار ته هېڅ هم میلاو نه شي او دا کس کور ته خالي راځي نو عبدالغفار صاحب تاسو ته موږ وایو چې داسې یو ورځ په تاسو باندې راشي او په تاسو سره یو روپۍ هم نه یو کور ته لاړ شي ماشومان یې هغه تاسو ته ګوري په زړه کې هم څه راځي که نه ولې نه ډېر څه هم راځي خو بس بېوسي دي موږ څه به وکړو چاره نه وي داسې ملګري هم را سره شته ده چې هغه به شټاپ ته لاړه دیاړي به میلاو نه شوه بیا بېرته راغله وایي دې حد ته چې وبه هم ژړلې او سوال به هم چېرې کوو سوال باندې هم خلک ډېرې پیسې نه ورکوي یا به پچاتۍ او سلګون درکړي په 150 باندې مثلا نه حل کېږي نو ډېر خلک داسې د مجبورۍ نه خلک سوال ته محتاجه سوي دي چې سوال وکړي خلکو نه خلک ځکه چې کار کول غواړي کار شته ده میلاویږي نه نو بس چې په څه جب کې دې نه نو مجبوره ده انسان چې سوال وکړي او سوال ټولو نه بد شی چې دا بدترین شی سوال ده چې بل ته سړی لاس نیسي خلکو د ناکامۍ د وجې نه او د بېوسۍ د وجې نه دې ته خلک اړ سي او خد با عزت با عزت خلک به هغه به نه غواړي چې د سوال وکړو خو هغه د حالاتو دې حال ته مجبوره کړي چې هغه سوال وکړي لکه عبدالغفار صاحب چې ویل چې ډېر داسې خلک وي چې هغه به روپوش او پاک دامن او داسې خلک وایي سفید پوشه خلک وي چې هغه نه غواړي چې زه سوال وکړم هغه نه غواړي چې چا ته لاس ونیسم ځکه چا ته لاس نیول لا سخت خبره ده خو د حالاتو داسې مجبوره کړي زه ته کور نه بهر راوځه او په دې نیت راوتلی چې ورګه یو 15 روپۍ دي دا به زه وګټم او ماښام چې تا دغه 15 روپۍ هم لاس ته در نه شي او ستا ماشوماني هغه تا ته ګوري ته خالي لاس دی کور ته ځي ماشومانو په زړه کې قدرتي دا یی چې د پلار دی کور ته راننوځي په جیب کې مثال ماته یو چاکلیټ یا مثال یو پاپړ یو بل شی ماته راوړي او ته په دې کور باندې همداسې ورننوځي نو دغه احساس هغه پلار کولی شي هغه ورور یې کولی شي چې په دې کور کې بعضې خلک هغوی ته په تمه نو محترم ورونو ګوره دغه مقصد زموږ د پودکاسټ هم دغه چې دغه غمونه او دغه سوچونه چې د مسلمان باره کې ته لرې دا وساته ته خپل زکات راواخله زموږ معاشره کې غټ مشکل دا دی چې دا زکاتونه نه ورکوي ګوره که موږ زکاتونه صحیح ورکولی نو انشاءالله زما د الله دا امید دی دا غربت به ډېره حده پورې کنټرول زکاتونه نشته دی ښه څوک چې زکات ورکوي هغو کې هم غټ مشکل دا دی چې زکات راواخلي هغه خپل خپلوان دي 15-16 کسه دي چې ښه پیسې لري خو به صرف غواړي چې پیسې صرف هغوی ته ورکړي هغو باندې ورسپاري دا مال راواخله په ښځې کې ولګوه مستحقو خلکو ته یې ورکړه خلک چې ټوله ورځ په تکلیفونو په مشکلاتو سره مخ دي دیاړي نشته دی کار کسب نشته هغو ته دا پیسې ورکړه نو محترم ورونو دې کې سوچ او فکر کول پکار دي دا ژوند خو صرف دا نه دی چې لکه زه به زه او زه نه بل مسلمان غم هم کول پکار دی دغه کسب او دیاړو والا دې ځان سره یو ځای کې په خپلو خوشحالیو کې دغه رمضان را روان دی عبدالغفار صاحب ډېر خلک دي چې هغه په دې رمضان کې هغه 15-16 قسمه ترکاریانې به د هغوی په میزونو په ټیبلو او د هغوی په دسترخوانو پرتي او یو غریب کس په دسترخوان باندې څه پرتي دې باره کې تاسو مونږ ته ووایئ شیخ صاحب دا خو ظاهره خبره ده چې غریب سړی خو بس هم نه مومي او مالداره خو به 15-16 قسمه طعامونه به ځان ته برابري خو غریب سړی به په دې غم کې چې زه بس دا وچه سړه روټۍ به زه کوم څنګه پیدا کوم نو غریب دپاره خو لکه سبزیانې یا پرور یا نور څیزونه خو یو محل ده نشي کولی چې دا پیدا کړي بس غریبان ډېر سخت مشکلاتو سره سر دي شیخ صاحب لکه عبدالغفار صاحب دې خبرو کې به تاسو اورېدې یو خبره کوي چې موږ به الله ته صبر کوو نو دا خو یو ښه صفت دی الله ته ډېر داسې غریبانان به دي چې هغوی د صبر ماده داسې شي چې نعوذ بالله د ګناه درجې ته ورسېږي بس خولې نه دا خبر راوځي چې الله زه دې لیدلی یم او بیا د دغه غربت د وجې نه سړی داسې حالت ته ورسېږي چې نبي صلی الله حدیث کې هم چې سړی کفر ته پرې رسېږي نو موږ ته پکار دی که د معاشرې اصلاح غواړه لکه وایي غلاګانې ډېر کېږي او موبایلونه خلکو نه شکل کېږي او دا کېږي او هغه کېږي
د دې یو عنصر هم دا دی چې لکه په معاشره کې ظلم روان دی. پیسه‌دار چې دی هغه نور هم پیسه‌دار کېږي، ترحم نشته دی. د چا چې مثال غټ بزنسونه دي شي نه ورو په ورو ګرانې، بس یو خبره یې زده کړې ده چې لکه ډالر داسې یو ډالر پورته. ګوره تاسو به لیدلي په مارکیټ کې یو شی یو وارې چې ګران شو هغه موږ چېرته بیرته ونیل دی چې بیرته راښکته شي. دغه غریبانانو غم ورسره نشته دی، دغه اوړه یو شی بل شی ګرانۍ لکه څه وجه ده. او حقیقت کې مارکیټ کې دومره دغه نه مطلب ډالر او د بل شي نه دومره اثر نه یې غورځېدلی، خو صرف د غریب وینې هغه سکل دي. د دې خاطره محترم وروندې فکر کول پکار دي، دا سوچ کول پکار دي چې دا غربا چې دا د ورځ کې دوی تکلیفونه مصیبتونه دوی ما راځي، مالي مشکلات دوی دي، موږ دوی سره څه وکړو، په کومه طریقې سره دوی موږ مدد وکړو چې دغه مشکلاتونه راوځو. عبدالغفار صاحب تاسو نه موږ مننه کوو چې تاسو موږ ته وخت راکړو، الله دې ستاسو دا مشکلات حل کړي.